بمو کرتا سبحان کلم پر الشوه دے نفدیق دا علماء کرام و اختلاف دے اقوال پکشتے یو قول دارے چلا حج کم پر الشوه دے دا پا پنزم کال دا ہجرت باندے پر الشوه دے یعنی چکل نبی علیہ السلام مدینی منوری دا ہجرت کو نو دا ہجرت پا پنزم کال باندے حج فرضیت حکم را گئے او دا بل قول مطابق حج کم دے دا دشپگم کال پہ ہجرت باندے فرض شوه لیکن صحیح قول دارے چه حج کم دے دا دا نهم کال دا ہجرت چه کم دے حقا فرض شوه دے پا خلق باندے کلچ پا نهم کال باندے دا ہجرت حکم را گئے دا حج دا فرضیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خلق تا او صحابه کرامو ته د حج احکامات د تعلیم ورکول کې مصروف وو په دې وجه باندې نبی صلی الله علیه وسلم د حج غرقن هغه پورنا ادا نکړل بیا په لسم کال د هجرت باندې نبی صلی الله علیه وسلم هغه د بیت الله شریف حج وکړو په نهم کال باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ هغه د حج لپاره امیر مقرر کو او دا غو نگرانی کې صحابه کرام حج بیت الله وکړ فلسم کال یا نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه حج کو د مکه مکرمه بیت الله شي دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اخرنه حج چې د حجۃ الوداع ویل کېږي د دین وروسته یو څو میاشتې پس بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دنیا نه رحلت یوړلو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام وفات شو دا نبی علیہ السلام آخری حج او دا ولنه حج نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ټول عمر کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو حج کړی